बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़मान शफात खान ले तासो को एडवांस एजुकेशन सिस्टम एमंगा इन पेज स्टार्ट करा दूं चिकन फाइल मेनू हुआ अगम कवर करा कंट्रोल एन यो नए पेज वाला में इंट्रो उस राजुंगा एडिट मेन्यू होता है एडिट मेन्यू की अवलाने चिकन ऑप्शन दे नो अगदे अनडू द लास्ट सिलेक्शन मतलब चिकन लास्ट एक्शन तासो को फरस का सिलेक्शन वास्ते दे या तासो यो कार कवे वह तासो वापस अंडो कवे यो स्टेप बैक जन कंट्रोल जेड शॉर्टकट की दे एग्जांपल दे दोली कमा एडवांस एजुकेशन सिस्टम दो सिलेक्शंस वाला ना बदलता ना दे सही झलक अटकामा दे दोली कमा शिफ्ट और 0 में प्रेस को ब्रैकेट रहा है सवाबी और शिफ्ट 9 से प्रेस कमा ना वैसा ना ब्रैकेट बानिश फॉर एग्जांपल दा सिलेक्शन में वास्तो और जद्दा भी प्रेदा में जदलता राशमा एडिट था और जो तेंचरा अंडो टेक्स्ट एडिटिंग या चिकन दोनों यो स्टेप माले बैक वर्ष न कंट्रोल जेड वन जो यो स्टेप बैक राला में चिकन सिलेक्शन माले बोलो कफरस को दे दे के बल सोली कमा दे दोली कमा शो और जो कंट्रोल जेड कमा ना हे भराले लेरी की चिकन लास्ट एक्शन ना बतासो पदे बाने कंट्रोल जेड बाने वापस रात लेश बल्ले कट कट मतलब दा दे कफरस का जुदा तो डिलीट कमा बैक स्पेस माने ज़्यादा स्वाबे ज़्यादा सेलेक्ट कमा ना लगे वो सिलेक्शन ज़रूरी थी अलग बकार की नोज दिलते के राशा कट शॉर्टकट कीजा कंट्रोल एक्स कट मतलब दा जदा दावा बिल्कुल लजिकम सिलेक्शन ताकत दा बिल्कुल लजीज़ ना ख़त्म शी कंट्रोल एक्स और जो कम देता तो कौन लेकिन मैं इंटर वर्क को दे टैब वर्क में दिलते के कंट्रोल वी या दिलते के राशा एडिट और दिलते के फेस्ट नो माखर बसी दा बदलते की मासरा फेस सी को फरस को जरा शम कंट्रोल जेड यो कंट्रोल दा चिकन बदलते की फेस को वापस और दा सिलेक्शन वाला में दा तो इंच काट कवे में दारा पखल जे प्रेदा और एडिट तराशा दा माले से कॉपी मतलब यो संगता सो फोटो स्टेट ऑफ के फोटो कॉपी देना हो कना ना जोल पखल जे पादिशी होता सर यो नई कॉपी दा सर जोड़शी नई शॉर्टकट की दा कंट्रोल सी मेनू वाला दलते के राशा 16 पेरे तो पेस्ट की कंट्रोल वी या चिकन दल तराशा एडिट और फेस पानी 100 पेरे तो बिया क्लिक की दूंगा पेरे बागता सारा पेस्ट की लिख लो तब बिया जरूरत नहीं बल्ले में सारा डुप्लीकेट और क्लियर सेलेक्ट ऑल मतलब दा कंट्रोल ए तो या प्रेस के नो अर्स बता सारा सेलेक्ट की हाँ उसको फरस को ना सारा दे दे कि यो शेफ थे फॉर एग्जांपल दा में वास्ता और देखे यो पिक्चर लगो मा एग्जांपल दा तस्वीर शो दा में लगो जो तो इंचरा दा माले उसो डुप्लीकेट का नॉवल बताओ सिलेक्शन वाले दूसरा शो एडिट था अदे माले सका डुप्लीकेट का उस डुप्लीकेट चिकलता वो देता तो इंचरा कम देते डुप्लीकेट रो 2 की बराशी कॉलम 1 की दी कॉलम की दलते की बराजी तासो गोरे ओके का दाता सरा दलता रागे कंट्रोल जेड का ये चिकन दोनों कंट्रोल जेड ये दा डिलीट का बिल्कुल और दाता सेलेक्ट का हो जाता टाइम चरा दा माले डुप्लीकेट का हो जाता टाइम चरा कॉलम बा होम टू और वनी मतलब दिस साइड तो दे दे मासर राशि रो तासो दे ना फुल साइज कॉलम साइज उमर को चरा कम देता सरा वाले दाता सरा दलते के रागे तासो से कम दाता डिलीट कम बल्ले मसला क्लियर ऑल मतलब दा दे कम टेक्स्ट ता सेलेक्ट को या कम पिक्चर मतलब डिलीट संता सु वखी फॉर एग्जांपल दे दनमा कीबोर्ड ना डिलीट बटन हुआ लेना ओम डिलीट शो कंट्रोल जेड वन जो वापस राला में दलता राशा एडिट था दलता ना क्लियर का नो ओम बता सरा डिलीट सी बे कंट्रोल जेड वन जो वापस राला में नो दा चिकन दे मुसर सु कट काफी एडिट की दबाव मुसर उसते फाइंड एंड रिप्लेस मुसर से कर गई संगता सो वर्ड की वैल्यू या मख की क्लासों की
بل سافټویر ایکسل کې یا نور سافټویرز کې چې کوم کړو چې تاسو د خپل مطلب یو غون ډاکومنټ یو بوک ته تاسو یې کې سرچ کوئ څنګه تاسو ګوګل کې سرچ کوئ نو دا ست د خپل ډاکومنټ کې سرچ کوئ نو کنټرول اف ته فایند یو ټکی ته فایند کول غواړي نو ته په دې باندې کلیک کا لسه ایرر ورکړي او تاسو بیا ریپلیس کولم شي خو دا بیا چې کو دا ولې ایرر ورکړي نو دا چې کوم دی دا خیر د ان شاء الله نیکست کلاس کې تاسو بیا کور کوم بل چې کوم دا موږ سره سره که فرض که تاسو شیپس غوستي دلته کې ما فار ایگزامپل دلته کې راوغستو یو سرکولر شیپ نه راوغستو او دې کې زه کلر فل کوم اله زه ورکوم بلیک او زه یو بل شیپ راوالم فار ایگزامپل دا زه راوالم او دې کې چې کوم دی زه کلر سوري کنټرول زد دا چې کوم دی سلیکشن ټول ما واغستو دا سلیکټ کوم دا زه ډیلیټ کوم دې نه ما یو ټول بل واغستو داسې او دې کې زه بل کلر فل کوم صرف تاسو د پوهې لپاره بلو او دلته نه چې کوم دی نو زه یو بل داسې والم او دا چې کوم دی دا مې واغستو او دې کې زه کلر فل کوم بل کلر فار ایگزامپل میجنټا کلر مې فل کوم اوس چې کوم دی نو دا ټول زه سلیکټ کوم شیفټ سره دا مې چې کوم دی نو دا سلیکټ کوم بیا شیفټ بټن مې سره وسره دا بل موس لیفټ بټن باندې وسره دا بل دا چې کوم دی نو تاسو ډیر آبجیکټس چې کوم دی نو په دې سلیکټ کولی شئ خو موږ سره یو پکار دی لکه فرض کړه دا د ټولو شاته دی دا آبجیکټ زه لږ مطلب دی خو تاسو ته لږ دی خوا کوم اوس دا چې کوم دی نو دا د ټولو شاته دی او دا چې کوم دی نو لږ په دویم نمبر دی پسې دا چې کوم دی نو د په دریم نمبر دی اوس زه وایم چې دا کم یو دی نو دا معنی څه دا مخکې راوله نو دغه به سلیکټ کړې او را به شي ایډیټ ته دلته کې زه څه ووایم سینډ ټو پران برینګ ټو پران نو دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دا به ټولو نه مخکې راشي که فرض کوم دا سلیکټ دی زه یم چېرې دا د شاته بوځم نو سینډ ټو بیک ټاپ موسټ کار دا دی که فرض تاسو سره بیا ډېر دغه نو ته بالکل له ټولو نه مخکې راولي نو هغه ته مخکې راوستئ چې بالکل فرانټ ته راشي خو دې باندې هم تاسو کولی شئ سینډ ټو بیک او سینډ برینګ ټو فرانټ نو دې باندې تاسو دغه کولی شئ بل چې موږ سره لاک ګایډز که فرض کو تاسو سره دا رولر نه نو دلته نه تاسو دا رولر ځان ته دغه کولی شئ د ایډیټ ویو دا د ویو کې دا ګوره هایډ رولر دا رولر نه دلته راشي ویو ته او داسې کې شو رولرز نو دا رولر تاسو سره راغلی که فرض کړه موږ دې رولر خواته راشو نو موږ موس داسې چینج شي نو دې ته نه تاسو ته ګایډلاینز راوړئ ګایډلاین صرف دې لپاره چېرې فار ایگزامپل تاسو څه لیکئ یا زیاتره اخبارونو کې دا موږ یوز کوو چېرې یو تصویر یا موږ لګو یا دغه کوو نو موږ ځان ته ګایډلاینز ولګو چېرې دې ځای کې به صرف زما تصویر به دومره ځای کې راځي دغه به چې کوم دی نو هیډلاین به یا دومره چې کوم دی نو چې کوم شاسورهي ته موږ وایو هغه به نو دا ګایډلاینز که فرض کړه دا تاسو ځان ته لاک کړئ اوس که فرض کړه دې خو حرانه نو دا ما سره سلیکټ کېږي یو ځای نه بل ځای ته مو کېږي او که فرض کړه ایډیټ ته راشم او لاک ګایډز کوم نو که تاسو بیا هر څومره کوشش کوئ نو دا به نه مو کېږي تر څو پورې چې تاسو ایډیټ ته راغلی نه یو دی لاک ګایډز نه مو ټیک ختم کړی نه دی نو دا چې کوم دی تاسو سره دغه راغلی داسې چې کوم دی نو ډیلیټ پیج که تاسو پیج ډیلیټ کوئ ډیلیټ باندې هم سره یو پیج دی تاسو که فرض کړه 2-3 پیج تاسو ډیلیټ کوئ نو تاسو کولی شئ پریفرنس کې موږ سره د کار یو څیز دی چې کوم ته موږ وایو کیبورډ پریفرنس دا نه تاسو خپل کیبورډ چې کوم نه چینج کولی شئ تاسو ما مخکې کړی فونیټیک وغیرہ دا غي ویو که ځان ته تاسو پښتو به کې لیکئ نو پښتو مې انیبل کولی شئ دې باندې تاسو انیبل کې دا اوکې کې نو چې کله بیا تاسو کنټرول سپیس باندې به موږ اردو ته اړېدو نو داسې پښتو پکې مو سره راځي دې ګوت ته ګورئ تاسو دې کې کنټرول سپیس پښتو شو کنټرول سپیس انګلیش شو کنټرول سپیس اردو شو تاسو دا چې کوم دی لیکل تاسو کولی شئ بل پکې موږ سره چې کوم دی نو ډاکومنټ اپلیکیشنز چې کوم دی نو دا تاسو دلته نه چې کوم سیټینګ مخکې کړو دی هم تاسو کولی شئ لیفټ ټو رایټ په لیکل کېږي یا رایټ ټو لیفټ په کېږي ایروز کیز چې کوم دی نو هغې مومنټ به څنګه وي داسې چې کوم دی نو مارجنز وغیرہ یوزر چې کوم دا تاسو ټول مخکې کړی دي دې کې دومره څه نشته دی انشاءالله نیکسټ کلاس کې به موږ دا ویو بیا کو دې پورې مال اجازت راکړئ انشاءالله نیکسټ کلاس کې ملوي ګو الله فامان